مخ او د تیر سرو ذکر وکړو نو ماته د پښتو هغه تاریخي ټپره یاد کړه چې مخ می د غم تیر سری شو مخ می د غم تیر سری شو د جانان غم می د سرمنې واته دا ښاغلی سردراز خان خټک صاحب چې ډیره ترسکون شاعري مونږ ته وړاندې کړه ډیر ښه غزلې وې ډیر ښه شعرونه وې د ښاغلي سردراز خان خټک صاحب نه زه د سوات د ګلورنې سیمې یو ډیر ښه شاعر ملګری ښاغلي محمد ګل منصور لا په دې شعر باندې مایک ته راتلو بلنه ورکوم چې زه کلیوالو د غزل په خپله څه پوهېدم زه کلیوالو د غزل په ښکلا څه پوهېدم سوات او جانان دومره ښایسته وو چې شاعر یې کړمه په دې شعر باندې خپل ډېر خوږ ملګري محمد ګل منصور له چې ډېر ښه شاعر دی هغه ته مایک ته راتلو بلنه ورکوم چې راشي او مونږ په خپل کلام باندې ومنځي ښاغلی محمد ګل منصور ډېره مننه خپل قصه کوا زما د حال پختنه مکړه هیڅ بوا نورې زما اوخ کې را بېږي ګینه او دا ستړی نه یم چې مې ډډه دوالې ورته دا ستړی نه یم چې مې ډډه دوالې ورته ما دا دیوال پرا ټینګ کړی دی غورځېږي ګینه مننه او په دې خبره مې اوس ښه یقین پوخ شوی دی چې په دې خبره مې اوس ښه یقین پوخ شوی دی چې ژوند به د ژوند د کړاوونو نه زده کړو مونږه او واپس یو سچینې مې تور ورسو واپس یو سچینې مې تور ورسو سبا د سوال د کتابونو نه زده کړو مونږه او زمونږ د مینې په دنیا کې زه بیا نه موندو دنیا کا هر سو پرې بونو دو کو نیوا نه یو ول چې به مې تا ته خیرې وکړي چرته بیا یې په وړاندې څه ویل خو بس تلګو نیوا مننه او زه د خپل یار په سر په هیڅ قسم نشم خوړی زه د خپل یار په سر په اسم قسم نشم خوړی خو زه د یار په مینه خپل یار ته قسم خوړی شم هغې چې لاس په شونډو کېښودو نو ما وویل دا دې هم ښه وکړو ادم یمه غنم خوړی شم مننه او د دوران غشي دومره تیز شو چې یو څیز نه پرېږدي د دوران غشي دومره تیز شو چې یو څیز نه پرېږدي اوس ګودر هم ولي یوازې منګي هم نه ولي او زړه خو به یخ شو د مجنون کبه یې وینه لاړه زړه خو به یخ شو د مجنون کبه یې وینه لاړه اوس خو په کاڼو باندې څوک لیونی هم نه ولي مننه او زه په مزاج د مینې ښه پوهېږم زه په مزاج د مینې ښه پوهېږم ستا نه به څرنګه ګیله کومه زه په مزاج د مینې ښه پوهېږم ستا نه به څرنګه ګیله وکړمه تا خو ویل چې زه ژوندون یم ستا تا خو ویل چې زه ژوندون یم ستا نو په ژوند څنګه بروسه وکړمه غزل وړاندې کوم راغلی په موده پس واختر ته په جړا شوا راغلی په موده پس واختر ته په جړا شوا په کلی چې را تیر شو ګودر ته په جړا شوا او ویلې چې هغه دې په لیدو پسې رنځور شو ویلې چې هغه دې په لیدو پسې رنځور شو کتلې عینکې خپل بشر ته په جړا شوا او مسکی شولا چې نوی لپټه مې ورلې یوړه مسکی شولا چې نوی لپټه مې ورلې یوړه کو پامې شو زما سر سادر ته په جړا شوا من نه مسکی شولا چې نوی لپټه مې ورلې یوړه کو پامې شو زما سر سادر ته په جړا شوا او هغه بس څنګه روغ پاتې کېده د دین ورستو ابتابا هغه بس څنګه روغ پاتې کېده د دین ورستو هغه اډو سوچ ونه کو دل ورته په جړا شوا او غصه چې په خوا مې تیرې دل خو چې ولې غصه چې په خوا مې تیرې دل خو چې ولې دا سو شو چې وکتلې بیرته په جړا شوا ویلې چې تر لاړې هغه هم پرند تښوا ویلې چې تر لاړې هغه هم پرند تښوا د کلی او ترور یو مسافر ته په جړا شوا او منصورا دا چې تبه خود لار کې را گزار شوې منصورا دا چې تبه خود لار کې را گزار شوې
دا سوک کو چی دی ادری دلا سر تا پا جڑاشوا دیر مرنی دیر مرنی دیر خو منصور دیر درنگینو او دیر دی جور او دیر دی حساس سپیکر مالک شاعر دی ما تا هم دا منصور یو شعر رایت شو چی حل تشوا پور تا جنازه داغی حل تشوا پور تا جنازه داغی زرگر دل تا پیزوان تیار شو داو خاغل محمد گل منصور چی دیر خوندوری که تی او دیر خوندور غزل تی منگواری دو دا منصور سی دی غزل سرا دا نننه مشایره پایی تا ورسی را تاسو دل تا پراتک بانی مننکوم چی دل ترالی زمون پا دعوت بانی او پا دی مشایره که امبر خواغستی را دا نننه مشایره زغوارم چی دا خپل مرگری نور البشر نوید سی پا دی دعا بانی ختمکو اے خدایا زمون مینی دا یو بل سر نزدی کا اے خدای زمون مینی دا یو بل سر نزدی کا دا اوچی کلاغ سترگی مو پا خپلو کی خوگی کا عدد مینی نیو در رکیب پا خیل خانه کی عدد مینی نیو در رکیب پا خیل خانه کی اے وقت من زپلو تا پا ڈک اپل ناری کا چی دا یرت خاندل دیارانو سر نشو چی دا یرت خاندل دیارانو سر نشو اے خدایا دا بلتون پا دی کسو کی لیونے کا اے خدایا زمان دا ظلمو زلونو کے پختنوال را پیدا کا اے خدایا زمان دا ظلمو زلونو کے پختنوال را پیدا کا اے خدایا زمان وینو کی سروال را پیدا کا اے خدایا زمان دا ظلمو زلونو کے پختنوال را پیدا کا زمان پا دی وینو کے سروال را پیدا کا او اے خدایا دا نران و باتوران و تخم دیر کے اے خدایا دا نران و باتوران و تخم دیر کے پا دے پختن خاورا دا زوانان و تخم دیر کے داو دا بشر سیب دعا چی اللہ دی قبول منظور کی دا بشر سیب دی دعا سرا دا نننے مشاعرہ پائی تورسی را پا خیر کے زود راغلو طول شاعران و مرگرو شکور ادا کو ممنون مشکوریم چې زمونږ په بلنه باندې دلته کې رالی او په دې مشاعره کې ګډون وکړو او ګرانو کتونکو ستاسو ممنون او مشکور یم تاسو ډېر ایمیلونه ډېر ټلیفونونه ډېر خطونه موږ ته رالیږلي دي چې ستاسو زمونږ دا مشاعرې زمونږ پروګرامونه خوښوئ موږ د خپلې رایې نه خبروئ ستاسو د رایو په رڼا کې به موږ خپل پروګرامونو په کې بدلون راولو هغه به نور هم ښکلی کوو ستاسو رایه زمونږ دپاره ډېره معتبره ده ستاسو رایې موږ همیشه د خپلې رایې نه خبروئ موږ ستاسو خطونو ته ستاسو ټلیفونونو ته سترګې په لار باندې یو زه نزار یوسفزی در بل خپلونه پوری سره ټول ټیمه ټول مرګرو د تاسو نه اجازه غواړم په لوی الله مسپارم د خدای پامن